د میدان ښار ښاروال وایي د سیمه ییزو زورواکو پر وړاندې ودرېده او د فساد پر ضد یې مبارزه وکړه چې له کبله یې 2020 کال کې د نړۍ په کچه بدلون راوستونکو 50 میرمنو کې راغله. ظریفه غفاري وایي 10 میاشتې وشوې چې د میدان ښار ښارواله ده، خو لا هم سیمه ییز چارواکي د کار پر وړاندې خنډونه جوړوي. میرمن غفاري وایي سږ کال د میدان ښار ښاروالۍ عواید 40 سلنه زیات شوي. د وردګ ولایت د میدان ښار لومړنۍ ښځینه ښارواله ظریفه غفاري له څو ورځې ناروغۍ وروسته بیرته خپلې دندې ته ستنه شوې ده. د هغې په وینا له میدان ښاره تر کابله اوږده لاره ده او کارونه یې هم زیات دي. نوموړې هره ورځ له کابله میدان ښار ته تګ راتګ کوي او وایي چې څو ځله پر دغه لاره له خطر سره مخامخ شویم. با وجود همه مشکلاتی را که من میفهمم که سر راهم خواد بود و تجربه خواد کردم، هنوزم ادامه دادیم و ادامه میدیم. د هغې له خبرو څرګندېږي چې په میدان وردګو کې له زورواکو سره د مبارزې او په خلکو کې د ښځو په وړاندې د ناسمو دودونو د بدلولو لپاره یې په تېرو 10 میاشتو کې ډېرې هڅې کړي، خو تر اوسه له دا ډول کړنو کړېږي. با همه اینا دست پنجه نرم کردن و دوباره دستاورد داشتن فکر بکنم این خودش سبب زی شده که شاید بعضی از دوستا به سطح ملی و بین المللی فکر کرده باشن که شاید اگر بیشتر کار بکنم تغییرات بیشتر آورده بتونم. ظریفه غفاري په دې وروستیو کې د آنسټایل بنسټ لخوا په نړۍ کې د 500 بدلون راوستونکو څیرو په ډله کې غوره شوې ده. هر کار که دا قاطع ده او هر کار چې کله ورته ورسیږي په هغه باندې جدي تصمیم نیسي او عملی اقدام کوي. وروستیو ورښتونو د میدان ښار د ښاروالۍ مسؤلیت زیات کړی او د دغه ښار واټونه کنګل شوي دي. میرمن غفاري وایي د دغو ستونزو د هواري لپاره د دوی امکانات کم دي. دایم از ما پرسان میکنه او دیگه شهود بر ما هیچ خدمت نکرده. یک کیلومتر سرک ما قید نکردن. حالا قبلی ها که بودن اونا کلشان آمده بودن به خاطر روابطی که داشتن، به خاطر روابط خود آمده بودن، به خاطر کارهای شخصی خود آمده بودن. کدام فعالیتش ما ندیدیم از قبل. فعلا ما راضی هستیم از فعالیت.